السلام علیکم محترم خدای چې روغ جوړ وسی ډاکټر عبدالکریم سس په خدمت کې محترم پرون مو پر په خوب کې خراری باندې خبرې وکړې او بیا پر تور خراری مو خبرې وکړې د دې پر اهمیت باندې چې دا باید علاج باید وسی خراری چې وخت څوک یې د دې باید خامخا علاج وسی دا اوس چې خبرې کوو دا نو دوامه حصہ ده په دوامه حصہ کې راسي علاج ته ولاړ شو علاجونه به ان شاء الله داسې کو چې حاول هغه شان به یاد کو چې ډیر مهم دي او بیا به دغه سره تاکیږو او کېدای شي چې یو بل کیست یې زه هم وکم پر هغه کې بیا حکم هغه د فزیوتراپي علاجونه چې هغه باندې به جلا دغه وکړو چې فزیکل مشت چې مونږ ورته وکړو چې د حلق او که څوک ته د ځینو خلکو د حلق چې کمزوري یا ژبه کمزوري پر دې به هم نن هم خبرې وکړو که پیش نن خبرې ډېر سوي یو بل قسم پر وکړو نو محترم اول شي ته براسو اول شي د خوب په خراری کې او بهترین شي او دا شپ دغه سره بهترین علاج او اسانه علاج دا دی چې وروره څوک مازه پر بغل بيدس خلاص دا دغه نو کیسه دغه ساده حل او اسانه حل دغه دی چې خراری هغه وخت کېږي چې انسان ستونی استخبروته بنا چې مخ یې و اسمان ته دغه رقم چې انسان پروت خراری په دغه وخت کې کېږي ډیر وخت په دغه کېږي د دې نو ډیر وجوهات یو هغه د غم د چې جبه اکثره د ځینو خلکو لاندې ورتاس دا ژبه داسې لاندې خواته ځان واچي یا د ژبې سر ځان ورواړي یا ګای وخت ژبې سر له حلق ته ځان نه اړي بلکې د ژبې پای دغه لچکدار یي کم چې موږ کمزوره کړي چې خپل خولې هغه به درته وایم چې په چشم کمزوره کړي پر اعظم نو دا د ژبې د شاخوا د پای خوا دا قرار وسکیږي حلق ته نو حلق ته چې وسکیږي لکه څوک چې خپه کې په خوب په دا خاطر بیا د چا دغه کېږي خراری کېږي خراری خو ما درته ویل پرون چې وخت چې هغه لار د هوا اله نه نو خراری کېږي مثال یو هغه پلاستیک مې درته ویلي په ویډیو کې یو بیا شپېلک ته تسچرت وي دا شپېلک ور څنګه وال کېږي به لاس چې لاس خو ته یوسه کدا شوندان سره نږدې کې تنګ کې شوندان او بیا نو صاحب کې پوکه نو شپېلک جوړ سي آی دغه خراریم دغه سدي چې هغه شاته دغه سي بندس انو بس پر هغه خبرې نه کوم چې پرون مو وکړه نو بهترین کار دی چې پر بغلو بيجي که راسته بغل دي که ځینې خلک په چپه بيجي یا شروع د راسته څوک بیا چپه ته واوړي نو دا اوس نو خبره ده چې اول خو به څوک پریوزي پر بغل ورسته بیا په خوب کې انسان واوړي بیرته شپ پر شاباني بيدسي پر ملا بيدي نو د دې حل بیا څنګه د دې حل داسې دی وروره وای یا داسې دی چې ځان څوک په بالښتانو کې بند کې په اصطلاح چې وانه وړي مثلا شاته یا پر بغل څوک پیږي بل بغل ته بیا شاته بیا لوی بالښت کېږي دا هم غاي څوک پري وي په خوب کې دام نه دغه کېږي یو بل ډېر جالب چم بدر وشوم چې غواړي چې څوک پر ملا بيد نس او پر بغل یو د خراري ونه کې هغه د خوب کمیس نه اول خو زه دا خبرم په څوک راته کړی د خوب ته کالی جلای باید کوشش وکړي دا چې څونه په واسطه د خوب کالی باید جلای ولې دغه د باندې کالی خو نو موږ زو راځو پښکې یالته د باندې په پارک کې کښینو یو ځای کښینې په خاورو کې کښینې سودا پښکې کو دا د ګرځ غبار پر پروت دا د باندې سودا ته چې زوله دغه د دوړي و خاوري او د موټر دغه دودان دغه د پر کالوي نو چې بیا راست دغه کانو سره به د څوک په ځای کې دغه نه دی ښه نو کوشش وکړي د خوب کالی جلای د خوب د کالو لپاره بیا دا چم وکي یا په هغه کمیس کې چې بيجيږي قرار دغه دملا پر ځای نه دی اې نه د دملا پر مابین باندې په دغه حصہ کې په دغه کمیس کې یو کوچنی جیب جوړ کړي جیب دا جیب چې مو جوړ کړي جیب ته به قرار دغه د کرکټ ګین نه دی دغه د کرکټ ګین بور واچوي دا د کرکټ ګین چې مور واچوي بالا به جیب سر بند کړي هغه نو چې په سره کم باندې ځغنو ماشاءالله خیاطان په پیښ دا شي نه چې درجګم سي یا رقم خیر اخو نو ګین پروتین او چیرې جګیش که زنجیر هم پروانه کوي نو ګین ورواچوي دا ګین ګټه بیا ده د کرکټ ته ګین چې وخت سه په خوب کې پر راواوړي شاته چې څوک راواوړي مثلا چې غواړي پر شابه دسي پر ملا هغه دا راواوړي ګین درجکس ابل د سي انسان په پیښ یا بیرته پر بغل کېږي یا پر راسته بغل کېږي یا بیرته چپه بغل ته ځي دا خو یو حل سو دوام کار محترمو چې ډیر مهم دی وخراري ته هم او کلن و ټول صحت هغه دی محترمو وزن لږول تاسو یقین وکړئ د ډیر وزن خو نو موږ ګوره څونه خبرې کړې په دا ګروپ کې پر حتی د پخرهاري کې لا هم د خوب د وزن کارسته هغه په دې خاطر که تاسو چاغ سړی وویني دغه ججري چې دا موږ در غاړې لاندې ورته دا ججري دا غاړه دغه زامي دا ګرځي چاغي غټي دغه ځای نه چاغي دغه غوښې زور الته پر حلق باندې ولېږي
پر الک باندې ولیږي، هغه په ویډیو کې چې هغه غوښه ورته رانږدې نه سي، دغه چې وزن ډېر وي د غاړې د خوا دغه پرې وهي دا غوښه. نو دغه د غوښې دغه د وزن کمېده ډېر مهم چې کوم چې زه بیخي ډېرې خبرې پر کوم. دغه چې زه مو د خوږو څمنې کومه، د ډېرې وچې ډوډۍ یا د اوړو د شان څمنې کوم، دا په دغه خاطر چې د وزن په هر ناجوړي کې لاس دی، په هر ناجوړي کې. اوس نو په اثبات حتی دغه لا رسېدلی دی چې وایي که ته خپل د بدن 10% کم کړي، مثلا څوک خراري کوي په خوب کې، دغه نفر چې راولاړ سي 10% چې کم از کم، دا د کم از کم خبرې کوو، کم از کم چې 10% د بدن وزن کم کړي په هر څونه وخت کې چې په میاشت 2 3 4 وایي تاسو بیا په شرط وګورئ چې خراري به یا به ورک سوی یا به نیمه سوی. که لږ سوی خراري دې معنا دا ده چې نور وزن کم کړه. نو دا بیخي دا حتی په دغه سره ویل سوی دی چې خامخا کېږي یا 10% کوي یا 10 کیلو یې کوي. ما دا 10 کیلو چرتوالي تاسو په شرط چې هر څو کیلو یې سوا څوک چې خراري کوي د شپې هغه چې 10 کیلو ځان کم کړي، بیا تاسو وګورئ یا به خراري بیخي کم سوی یا به نیمه سوی یا دا دی چې نو مثلا وای نورم باید وزن کم سي. نو د وزن کمېده ډېر مهم دي محترمو، او هغه چې وزن یې نه دی ډېر هغه جناکه وزن نه ډېري، بس مناسب بدن ډېر ښه شی دی. دریم شي ته به راسو، دا یو رقم پټیجي یا کالر ورته وایي په غاړه کې ولیږي، دا هم ګټه کوي. د بیا عکس هم زه در سره شریکم، یو رقم په دا پټې یا په دغه کې بیا دې ته بریس وایي، نیک بریس یا د غاړې داسې د غاړې کمربند، دا ښه اسانه لفظ، په غاړه کې یو رقم کمربند لیږي. دا کمربندونه نو که تاسو پام کړئ ما په ګروپ کې هم څو واره ویلي چې دا ما د سر د درد لپاره هم ویلي وه چې دا د مغزي هډوکي پکې ښه اواریږي، ښه لوړ ځي، فاصله او فشار کمیږي. مګر هغه چې بیا د سر په دردو په مغزي کې استعمالیږي هغه کلک جي. دغه د خوب د پاره چې استعمالیږي د خریاري د پاره دا نرم جوړ سوي، ډیر نرم جي، بخي نرم نه خو داسې ادا چې په غاړه کې ورکې د شپې ورسره بيدای سي دي سره هغه کلک سره څوک نسی بيدای د دې سره څوک بيدیږي. دغه رقم دغه میډیکل سټورونه لري او دغه د هغه سټورونه چې دغه د ډاکټري شان نه خرڅي، مثلا د مریضان د لپاره کوموټونه خرڅي، د مریضان د لپاره د لاس لکړي خرڅي، دغه دکانونه ګرځي لري ان شاء الله. دې ته به وایي ورته دغه د غاړې کمربند یا دغه سپټه چې غاړې ته ولیږي، په دې کې دوه رقمه ده، یو کلک ده یو داسې نرمه ده. دغه نرمه به واقعي په غاړه کې وکړي ورسره بيده سي. دا هم چې وایي غاړه لوړه یي زنه چې لوړه سي هلته هوا ښه تېرېږي. دا که ستاسو په یاد هغه په دغه کې مې دا چم در ښوولی وي چې که څوک مثلا یو دم داسې بېهوشه شي نو څوک څه چم په وکړي، د هغه څخه یو دغه دا دی چې زنه یې ورپورته کړي د بېهوشه سړي، ولې چې بیا هوا سمه تېرېږي. ښه، دا دریم شی و. څلورم شي ته به راسو محترمو، خو څونکې دا د ستوني و حلق په دې کې شامل دی، حلق او د پزې شا. نو په دغه دپاره بیا دا دی چې حلق باید ښه وساتل سي. حلق معنا ستوني، د ستوني عضلات باید ښه قوي وساتل سي. د دې دپاره نو بیا او پاک وساتل سي. که چرک ولري ګای وخت د ستوني چرک هم په چا خراري کوي، که څوک په ستوني کې چرک ولري او یا د ستوني پړسېدلی نه دا ګای وخت چې څوک د ستوني مشکل ولري، ډاکټر چې داسې ژبه راوایي ته ژبه راوباسه، ژبه چې راوباسې ستوني وګوري په هغه د څراغ هم پر واچي هغه دغه پړسېدلي لږ د الکۍ ژبې سره دا خواوي. نو د دې د حل بیا دا دی چې مقصد د ستوني اول خو علاج یې وسي، که داسې د دوا غواړي باید دوا وخوړل سي. بې له کوم دوا که کوم مشکل نه لري، مګر بیا هم کېدای شي د ستوني څه بهترین او اسانه شی او فطري شی دی غړغړه کول. بس غړغړه ډېره ښه شی ده، په اوبو کې مالګه واچوئ، د ورځې 2 3 واره څو غړغړه وکړي. دا غړغړه بیا یو خو دا دی چې دغه میکروب وژني یا کوم مشکل چې دا ورسره سمیږي. بل بیا دا ګټه یې ده چې دا غړغړه چې موږ دغه اواز چې جوړوو د ستوني چې لوړ نیولي، دغه خپله هم دغه د ستوني عضلات قوي کوي. دغه حرکت خپله ډېر ښه حرکت دی چې دا د ستوني عضلات ورسره قوي کېږي. دا خو دا بل محترمو چې کوم چې سره چې د ستوني عضلات قوي کېږي د خولې د ستوني، هغه دی یو شی ډېر ژوول. کوشش وکړئ دغه ژوول د خوراک، دغه عام خوراک چې موږ کوو پر سترخوان، دغه لا ډېر ژوول کوئ. وینې پر دې ما څو واره خبرې کړي چې جلا چې دا یو شی ډېر ژوول، کرار تېرول، دا خو هغه نورې ګټې وې معدې ته او د معدې تیزابیت ته. بیرته چې بیا هغه د معدې او تیزابیت او نور خبرې پرېږدو، دا صرف دا خوله ښورول، یو شی ډېر ژوول، د دغه سره د حلق عضلات قوي کېږي، کوم چې کومک کوي بیا مثلا خراري په خوب کې نه کېږي. نو یو خو ډوډۍ ښه ژووي چې معنا دا خوله ډېره استعمال سي، ډېر ژوول په وسي،
بل بیا دا د اضافه چې ژاولې جوړول کوشش وکړي داسې وخت چې مقصد بل په ژوند کې خلل نه راځي د بل شي انو ژاولې خدای ته کوي د ژاولې ډېرې ګټې دي انو ژاولې ګوره هلته په د معدې په تیزابیت کې هم ګټه کول ولې لعاب جوړیږي په خوله لعاب ډېر جوړي ناړې جوړي ناړې چې جوړیږي ناړې لاندې ځي لاندې چې ولاړ سي هلته هغه تیزاب یې خنثی کول اخو هلته هغه کار و دلته بیا کار چې دی د ژاولو چې عضلات قوي کوي عضلات چې قوي سوله بیا په خوب کې عضلات ځان نه ایله کوي ځان سره نه ایله کېږي چې سره پر دې خوا پر اخوا سره ولاړ سي نه کې هره غوښه چې څوک ایله کړي نه کې سره ځان اچي غوښه چې بیا په عضلاتو بدله سي او چې بیا ورسره قوي سي نو بیا دغه حالت نه پیښیږي چې هلته ولاړه سي هغه کم ځای کې چې ساه تېرېږي یا موږ ساه اخلو پر هغه ځای باندې هغه ځای کوچنی کړي او پر ساه باندې زور راسي. محترمو دا خو نو ډېر شانس وله او اوس لا دغونه ډېر نور شیان پاتې دي د علاج په مد کې نو داسې به کوو د خیر سره دریم حصې ته به مو څه خبرې پرېږدو دا دوې حصې سوې په درېیمه حصه کې به انشاءالله یو څه شیان نور ووایو چې کوم چې خرهاری دریي یا خرهاری نه پکېږي نو انشاءالله بس دغونه د دوامي برخې دپاره دغونه بس اخر یو څه تشکر کوشش وکړئ چې عملي کړئ دا شیان خیر